Hello and welcome. په دې ویډیو کې به موږ مزید د میټریسز ټایپس ګورو. ټایپ اف میټریسز اوسه پورې موږ رو میټریکس او کالم میټریکس وکتلل چې رو میټریکس او کالم میټریکس څه ته وایي. یو بل چې کوم ټایپ دی د میټریسز هغې ته وایي سکویر میټریکس. سکویر میټریکس هغه یو میټریکس وي کوم کې چې نمبر اف روز او نمبر اف کالمز ایکول وي. number of rows equal وي the number of columns. دې ته وایي سکویر میټریکس. یعنی هغه یو میټریکس ته په سکویر میټریکس ویل کېږي کوم میټریکس کې چې د روز تعداد او د کالمز تعداد سیم وي ایکول وي هغې ته به موږ څه وایو سکویر میټریکس. اگزامپل که موږ وګورو 1 2 3 4 اوس موږ ګورو چې دا میټریکس سکویر دی که نه دی. نو موږ به څه کوو موږ به اول روز وګورو فرست رو سیکنډ رو دوه روګانې دي. اوس کالمز به ګورو فرست کالم سیکنډ کالم دوه کالمز دي. نو نمبر آف روز او نمبر آف کالمز چې کوم دی ایکول دي سیم دي نو دې ته به څه ویل کېږي دې ته به ویل کېږي سکویر میټریکس. A matrix in which number of rows and columns are equal is called square matrix. دا اوس چې کوم دا موږ اگزامپل کې چې موږ کوم میټریکس اخیستی دی سکویر میټریکس دی یو د دې آرډر څه دی د دې آرډر دی 2 by 2 یعنی 2 rows 2 columns. نو دې ته موږ څه ویلی شو دې میټریکس ته دې ته موږ ویلی شو چې اټ از سکویر میټریکس آف آرډر 2 یا ورته موږ داسې هم ویلی شو چې 2 سکویر میټریکس ورته ویلی شو. هر هغه میټریکس کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالم سیم وي ایکول وي هغې ته به موږ څه وایو هغې ته به موږ وایو سکویر میټریکس. یو بل اگزامپل موږ ګورو 1 4 5 6 4 3 2 1 5 دې کې اوس موږ نمبر آف روز 1 2 3 3 روز 1 2 3 3 کالمز څومره چې روز دي هغومره کې کالمز دي نو دې ته موږ څه ویلی شو چې سکویر میټریکس دې ته موږ ویلی شو. دې ته اوس موږ بل کوم نوم اخیستی شو دا کوم آرډر دی 3 by 3 دی نو دې ته موږ ویلی شو سکویر میټریکس آف آرډر 3 یا 3 سکویر میټریکس دې ته موږ ویلی شو. بل چې موږ سره کوم ټایپ دی هغه دی ریکټینګولر ټایپ ریکټینګولر میټریکس. ریکټینګولر میټریکس د سکویر میټریکس بالکل اپوزیټ دی. سکویر میټریکس کې موږ څه ویل چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول وي نو هغه به سکویر میټریکس وي جبکې ریکټینګولر میټریکس کې نمبر آف روز اینڈ نمبر آف کالمز ایکول نه وي. موږ ویلی شو چې ریکټینګولر میټریکس به هغه میټریکس وي کوم کې چې نمبر آف روز او number of columns is not equal to number of columns. کم کې چې روز او کالمز تعداد ایکول نه وي هغه به څه شیز وي ریکټینګولر میټریکس به وي. فار ایگزامپل موږ یو میټریکس واخلو 1 2 3 7 8 9 اوس دې کې دوه روز دي 1 2 3 درې کالمز دي نو دا روز اور کالمز تعداد ایکول نه دی سیم نه دی نو دا موږ سره بسي دا به موږ سره ریکټینګولر میټریکس. یو بل اگزامپل به وګورو 1 2 5 6 8 9 دې کې اوس درې روز دي او 2 کالمز دي
نو روز اور کالمز تعداد ایکول نه دی، سیم نه دی، نو دا به مو څه شي؟ ریکټنګولر میټریکس. صحیح ده که نه؟ یو ځل بیا وګورو. سکویر میټریکس هغه یو میټریکس وي کوم کې چې نمبر آف روز اور نمبر آف کالمز ایکول وي، هغې ته به موږ څه وایو؟ سکویر میټریکس. جبکې ریکټنګولر میټریکس به موږ هغه میټریکس ته وایو کوم کې چې نمبر آف روز او نمبر آف کالمز ایکول نه وي، هغې ته به موږ ریکټنګولر میټریکس وایو. په دې د نن موږ په دې لیکچر کې دوه ټایپس وویل او نور هم د میټریکس ډېر ټایپس دي کوم به چې موږ په نورو لیکچرو کې وایو. که تاسو دې دوو کې څه مسله وي یا نورو کې کوم چې موږ لوستي، نو موږ سره په کمنټس کې شیر کړئ. کوشش وکړو چې ستاسو کویریز موږ حل کړو. تھینک یو.